السلام علیکم خیز مارونو برابر یسیت خدر طول زده یو درخواست نن تاسو کوم ټول ورونو بیگانو ته میډیا والے چې سم میډیا والے دي دا ټول ته زما یو درخواست نن دی درخواست لپاره دا ویډیو جوړم په 2015 درې میاشتې په اتم تاریخ زه بجلی نیسلم 11000 لین په ضلع شنګله تحصیل چکیسر کې په کټکوټ کې دا زه بجلی نیسلم یو میاشتې وه چې ډسمرمر تندر وهلی او د بجلی والا هلته کې د وابډا والا هیڅ څوک نشته او هغه بجلی والا د ټلیفونونه کول د چې کوم لین مینانو هغو ته هغه وویل د دې ځای نه هیڅ څوک هم د راتلو نشته او دغه ځای نه تاسو خپل کسان راجمع شئ دا ټسمرمر راکوز کوئ راوړی او د دې ځای نه به بل ویسې بجلی هسې هم بنده زمونږ د قوم خلک جمع شوي دا د ټسمرمر راکوز کړل دی کولو کړل دی دوه دوه نیم سوه کسان وو څه یوازې زه نه وم چې یوازې زه وم او بیا د هغې باوجود چې کوم وخت کې د راکوزولو هر څه نه ما کولو کړو بس صرف د راکوزولو ټایم په دغه وخت کې نه من نږدې راغلی ده د دې لاس نه یې نیولی وم نو هغه لاس مې ځای شی دی دا لاس مې خراب دی دا په کته خپې مې ټولې ډزیدلې دا ګوره دا مې د خپو حالات دی دا ګوره دغه په کټ کې ناست یم لږ یا دا پورته ګوره دا مې د خپو حالات دی مکمل یا دا ګوره دا ټولې ډزیدلې دا ګوره دا خالي دی نو اوس مهرباني وکړئ لکه چې دا زما ډېرو کسانو پسې لاړم او ډېر خپل کوشش مې وکړو په دې شپږو کالو کې خو یو کس زما په دغه منځ نوټس نه لي پنځه شپږ پیرونه زیات په امیر مقام پسې تللي وروڼه مې تللي ګاډ دې لاس اپریشن مې و دې لپاره لاړ که د دې لاس بچ شي او د دې لپاره څه نه زه کوشش لیقت نیشنل هسپتال د دلته در اوسم کراچۍ ته نو هغه وي دا زما اوس نه کېږي شل زره روپۍ غولی ورکوي دا تاسو ګاډي راوستي دي کسان راغلی وي په دې به تیل واچوي او دا وي زما د وس نه دی چې په هغه وخت کې د صوبه سرحد د خیبر پښتونخوا صدر هم وو د نواز شریف مشیر هم وو دا اودې په لاس کې وي بیا د هغې باوجود هغه لاس اپریشن دا زما کسانو پیسې راجمع کړې هغې منې خپل کوشش ارونه دي وکړه خو هغه لکه صحیح نه شو بس دقه یوه ګوته صرف دغه خوځې دا یوه ګوته نور د لاس حالات مې دغه دی لکه دا وګوره ښه په خپله دا ګوتې وګوره دا ګوتې کلکې شې دي بیا د هغې باوجود دغه اپریشن وکړه هغه اپریشن هم کامیابه نه شو خپې مې هم کته دغه ټولې غوښې غوښې پرتې دي نو اوس خو هغه زه تاسو ته نه شم ښودلی چې تاسو ته اوس زما کډه واړه دي شپږ زما بچیان دي دوه تنه منګه یو اوس دا خو انسانان دي دوی خو د رزق څه نه څه زیریه ولا په کار ده رزق خو الله ورکوي ولې بیا خو هم څه نه څه زیریه په کار نو ما خپل کوشش بس پوري وکړو لکه په دغه کسانو پسې د درې څلور کاله وګرځېم چې خوان یونه که درې پیرې شوکت لالا پسې لاړم په عباد پسې لاړم په عبدالمونی مجي صاحب پسې لاړم پنځه شپږ پیرې هسپتال ته هم راغلی بیا هلته کلي ته زما تپوس ته هم راغلی محمود نواز د اپریشن ټولې محمود نواز د مخې په پېښور کې شوې دي محمود نواز راغلی بیا کور ته هم بر راغلی د هغې باوجود د سیدبرین حاجي صاحب زوی دی سیدی ده شل پیرونه زیات په هغه پسې لاړم هغه هلته کلي ته هم راغی ستا د هر څه نه ستا کار زه مخکې کوم بیا په وقار پسې چې دا څه وو دا مدې کې ما یو کس نه دی پرېښی دا کسانو پسې ټولو پسې بره ده شپه مو منډې وایي خو یو کس مې نوټس نه لي یو کس سهل د دې خبرې نه روځي ده نو زه تا ته مهرباني کوم تا ته سوال کوم لکه چې دا مخکې زما د بچیانو تصویران ده ته زه رالېږم او دا زه تا ته عرض کوم درخواست کوم نه د پیغام مخکې وزیر اعظم ته ارمی چیپ ته او خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ته لکه دا زه تاسو ته درخواست کوم دا زه تاسو ته سوال کوم چې زما د فریاد مخکې ورسوئ زما نور د فریاد څوک نشتې بغیر د الله بچیان مې واړه دي لکه قرضه در منده خل او یو د بچیانو تصویران ده ته رالېږم دغه سره کا مهرباني وکړئ چې دا چا ته رسېږم دا لکه دا کوشش وکړئ تاسو دا ویډیو زه تاسو ته رالېږم او نمبر مې دا دی 0345-94-78-980 بیا درته وایم 0345-94-78-980 دغه مې نمبر دی د رابطې ستاسو ټولو ډېره مهرباني السلام علیکم.